تقریر شروع کوي اسمعوا واطيعوا زما خبر ووري وي منئ یو کس پکې پاسې دوی لا نسمع ولا نطيع نه دی خبر اورو نه دی خبر منو ناو دی ورو خبر او نه دی منو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته ولې ویتا د بیت المال نا صادری تقسیم کړي دي پرون نتا یو صادر مونږ لرا کړي او ایزه چې تا ته ګورما نو د یو صادر نه دی لنګ وخلې دی یو صادر دی پسر کړي دی نو ځان لدی دوا غستی دی مونږ لدی یو نو لا نسمع ولا نطيع نه دی خبره منو نه دی خبره اورو بس مونږ لدی یو صادر را کړي ځان لدی دوا غستی ته مونږ ته ولي تقریر کې عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے وی عبداللہ کم زیدے عبداللہ جواب ورکا نو عبداللہ خدا ارچا نم کے دیشی بندہ دا اللہ وی نا عبداللہ ابن عمر یادم زما بچے عبداللہ وی پاس دل جواب ورکا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ پاسے دو چے پاسے دو ورتوی او ٹک دا بیت المال نا یو صادر میلاو شویو خو یو ما ته میلاو شویو او یو می پلار ته میلاو شویو نو ما اغه خپلم دل ورکو نو د یو نه لنګ وخلې دی یوی پسر کړي کس ورته وی اوس تقریر کوو اوس پر خبره من خمای کزال لدی دوا غستی دی او مونږ لدی یو را کړي دی نو بیا دی تقریر نورو بیا دی خبره نه منو خو چې زا یو دی د زویو یو ستاو یو نه می لنګ وخلې دی یو می پسر کړي دی یومی دزویو یومی زمان دسی خلق دا قوم مشران خط ورطراغ یوی علاقی دا وی دریاب دی اوبن ورکی دریاب وچتے اوبن ورکی وی زور ترتیب سدے وی اوز جینای سنبال کی پیغ لو دی دریاب تیرتاو کی جدا اوبا ورکی وی نا دسی ونکی دا خود جاہلیت یو رسم دے دسی بنکوئی وی دریاب وچتے وی زز دریاب تا یو خط لیکم دل تناستے و دریاب تا خط لیکو شورو کم پنم دا اللہ چی نہایت محروبان دے و بے حد رحم کون کے دے دا خط دا طرف دا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دا طرف دریاب تا خط لیکی دا خط زما دا طرف ندے اے دریابا کہ دا اللہ پا حکم چلے گی نو جاری شا او که دا اللہ پا حکم نہ چلے گی نو اس حاجتم در تنیشت وی دا خط ورطا ارتاو کے دی دریاب تا دا چیٹے ارتاو کے چی دریاب تا خط ورگزار کا اغا دریاب چی پا اغی ورس چالو شوے دے او جاری شوے دے ننم لا اغی دریاب اوبن دی کمی کری چی پا کم ورد جاری شوے دیسی حکمرانو دیسی حکمرانی دا قوم کری پلار روان دے زنانہ والا مخلا ورل مشر ادرے گا عمرہ امیر المؤمنین ادرے گا